موږ سارا تراوتیو بس مزاخ لو دی مازیګرینا پر راځي کمیر صاحب درا سره قائم صاحب درا سره یاسر دے منصور صاحب دے او ملما متاثر صاحب دے او د پخپلې جاسي ما ناس چې بس سي گپ شپ لگو دی وی چې کیسې وکا او زبا وتا یو کیسې وکا ما خمدیدار کیسې بو تو کوم دک چې د مازیګری په پسته تیرو دا سي کارو چې بای یو دو دوستانو او د هغې ډېره زیاته خوږه دوستانه وه نو وایي چې کوم دی نو دې کې د یو دوست د بل دوست ته وایي چې داسې کار وکړه چې بایي ماله دوی دواړه ووتل په چکر باندې مازیګري کې داسې یا د ښکار په بنیاد باندې ووتلو چې دوی داسې چکر له ووتلو دا یو خو چې کمونو لکه لږ مالدار وو دا بل غریب وو د کورنۍ نه خو مینه یو بل سره لکه د دنیا هغه مینه چې څنګه وي هغسې دغه ورته مینه یو بل سره کوله دوی د ووتلو ځنګل غاړې ته لاړل دواړه او چې ځنګل ته لاړل نو دا مالدار چې کوم ورسره دوستانه کوله دې تږی شو چې تږی شو ډېر زیات نه دی بل تهوي دی بل دوست ته چېره مال داسې اوبه په کار دي زه خو ډېر زیات تږی یم زه ورته وایي چېره داسې کار دی چې دی خو ما چې ته اوبه نیل دی خو چې وګرځو که چې تم دا خو لوی ځنګل دی دی په هغه ځنګل کې داسې ځای ته ورسېدل چې دی نه پکې لار هم بالکل ګډه وړه شوله خو یو کوی پکې یو شار غونته کوی پکې ومونته چې وی مونته نو هغې کې بای ده ورته وایي چې داسې کار وکړه چې دې کې بوکه ورکته کاو چې اوبه دغه کړو اوبه راواخلې راله دوی سره څه هم نه خو بل هر حال د هغه ټایم چې دوی سره هر څه شو هغه دې وتړل چې دوی کته ورکوس کړه نو هغه کته بایي ونیسلی شو نو د هلک وویل چې یاره بای دې داسې چل دی چې دا خو کته بایي څه چل دی څه شی دی چې دا زموږ نه دا پړې نیسي دی ولګېدو د بل ملګري ته وویل چې یاره د دوست ته وویل چې داسې کار وکړه زه ورپسې ورکوزېږم چې دا څه شی دی چې دې کته ورکوشو په هغې کې یو انتهایي ښایسته ښکلې مزیداره جینۍ ناسته وه او ډېره ښکلې وه ده ورته ویل چې داسې کار وکړه چې ته په دې کوی کې سکې هغې ورته ویل چې یاره زه خو دې کوی ته هغسې یو پخوا به دا دیوان و خطرناک خطرناک دا خلک وایي مخکې مطلب دی پخوا زمانه کې بچته ځناور زه یو دیو را تختول یم او په دې کوی کې مې ساتي او بس چې کوم دی نو خوراک سکاک راوړي خو ډېر خطرناک دی او ډېر تیز هم دی سپیډ هم زیات دی ویښه نو وی زه خو تا بار کوم ته خو ډېره ښایسته جینۍ او مطلب ښه ښکلې شهزادګۍ ده ورته ویل ته ما نه شې بار کولی او که ما بار کړې نو ته بار شه اولو او دا دوست دې را کوس که کته نو بیا ته که زه دې بار کړم او زه ستا دې دوست ولیدلم نو یقین نه دی چې ما تا ته پرېږده او په دې کوی کې پرېږدي او ما به در نه بوځي دومره ښکلی یم ده ورته ویل زما دوست دی زما په اعتبار دی دا کیسه راته د دوستانو پورې کوم که نه بیا د هغې نه مخکې به بیا مخکې خبره کوو ورته وی دا زما دوست دی زما په پوره اعتبار دی دې سوال نه پیدا کیږي چې تا زما نه بوزي دې بتاو درې وینا نه م کوه وینا نه به تا زه بار کوم ته دوست له آواز ورکړه وایي دا جنۍ مې دا راخ کپړې په بره وي دا کس وخېجوه زه در بیا ما پسې پړې راکوس کړه چې څنګه جنۍ بره راوختله ده ولیدله چې وایي دا خو ډېره ښایسته ده او ډېره ښکلې ده او ده څه کوې دا ولې نه بوزي بس دې ورته ډېر وي چې دی دا دوست یې پرېږدي او داسې سیس ته یې پرېږدي چې دا دیوان ډېر ناکاره دي او چې راشي دی به مخې سره شنې ځکه چې دی په ما باندې ډېر سخت مین دی ورته یې بس دی پرې چې دی ورته پاتې شي جنۍ ده په ځان سره روانه کړه چې یا په اس تلو یا چې په ارسه تلو خو په ځان سره جنۍ را روانه کړه را روان شو دی په کوی کې پاتې شو دی وایي چې بھائی دا خو ما سره کاپر کار دی دوستو کو پین په دغه موقع باندې دی ور ورسېدو چې دی ور ورسېدو کته کوی ته لاړ نه وته وی چې دی یې په کې ولوته زما دوست ته رسکړه هغه ورته وی یاره ستا دوست ته زما دوست بوتله ورته وی هغه څنګه ستا دوست دی هغه ستا دشمن دی بھائی ته ما ته مرګ ته پرېښودې او جنۍ هغه بوتله او ته چې کوم دی نو مرګ ته پرېښودلې ورته وی بس هر څه چې دی خو زما دوست وي ستا دوست ته بوتله نو بس چې کوم دی نو هغه ورته وی ورته وی چې کوم دی نو ورته وی دا خبره بیا بیا مه کوه خو په دې یو بای دو ورته وی چې دا خو ستا دوست زما دوست ته بوتله بیا وایي دا دوست نه دی ستا دشمن دی او د دوستانو به وایي ته ډېر صحیح سړی دوستانو به تا ته زه یو کیسه وکړم چې دوستان دغه وو ورته وی هغه څنګه د دې ورته وی چې اوس کښې نظر ته دوستانو کیسه کوم پخوا په زمانه کې بای چې کوم دی نو یو پنځه دوستان وو او د دې یو بل سره دوستانه وه او دا پنځه واړه چې کوم دی نو بای بې روزګاره به ګرځېدل روزګار یم نو
او بس په کلی کې بکله یو ځو کله ببل ځو یو ورځ یو ورځ دی پینځو وړ سلام کړ چې بای داسې کار دی چې بای مونږ هو دې کلی کې دا ټول خلک زمونږ په دغه دی او په تماشا دی او مونږ سکارم نکو سشتم نه روزګارم نشته دا چې باروزو بای دی روتلو پینځه والا او یو بچی ترالو چې یو بچی ترالو نو یو لګیدل ته کی ضرورت بچا سره په خزانه باندې لکه مطلب دغه په خزانچی شو الته لګی بچا سره یو بچا سره په کې جلاتو لګی دا بچا سره بچ سر ته وړاړو دا جلات شو درم چې دین هغه ترکان شو بچا محل نه به جوړولو بس ترکان هغه چاله سونر ورته بس هغه شروع کو سلورم هغه چې مال سوداګری او تجارت بزنس راځي زب دغه حکم هغه په بچی کې تجارت شروع کو سوداګری به کوله او هغه سره کورم خزه ور سره ډیره خسته خزه وا هغه په بچی کې ځان له کور جوړ کو او دا بل چې ورته وایي چې مال خو به یو پندم نه راځي نه راړه روزګار راځي اس نه راځي دی وته به ته زموږ د سره ملنګ شوې ته به یې ملنګ یو بس یو جونګړه ځان له جوړه کړه هغه کې یا ته ملنګ دا پنځم ملنګ شو ټیم وی تیرېده دا اوس دته هغه دیو کیسه کې چې دوستان داسي په دې کې وخت تیرېده تیرېده یو ورځ نه یو ورځ وا چې دا کوم خزانچی دی نو دی چې کله په خزانه کې ناست نو بای خزانه به سات تر ساته ترقي کوله او دی یو ډېر دړنه پاکو چې چا به څه غوښتل ده به ورکوله او سات تر ساته بدله باچا ترقي م ورکوله د نور وزیرانو وایي چې بای دا وزیر راغلی دی او دی کله ناغست دی نو بای دی خو زمونږ هغه پوزیشن د ډاون کو بای قسمه قسم دغه دی ورکی خلکو له بای زمونږ هغه پوزیشن په مکمل ډاون شو باچا مونږ ته ډېر عزت په نظر نه ګوري او ده ته ډېر عزت په نظر ګوري دې په سوجه بدنامو چې دې بدنام شي او بای باچا مونږ ته لږ متوجه شي زمونږ هغه قدر هغه عزت خروښ شو چې دی راغلی دی بای دې وایي چې یو سلا کو بار یو کس ته وایي چې بای دا ډېر د بالکل هیڅ شی نه منې کوي د چانه او دله چې څوک راشي دې سر ته وغواړي نو هغه دې ولا ورکوي نو کس ته ویلي چې بای لکه یا منصور ته بل کس ته وایي چې بای لړ شه او د دې وزیر نه وته چې بای مالا یو اس په کار زما ضرورت دی او بادشاہ ته ویلي چې چا څه ضرورت یې پوره کوه مالی یو اس په کار دی دې بای لړلو او وایي چې اس په کار دې ته وایي چې ته به ته د بادشاہ اس غواړې بل به ته نه غواړې وته بس ټیک ته خو دې بدنامو چې دې بدنام شي بای دې راغی وزیر ورته وایي چې دکه وزیر ورته وایي چې نه ته سل راغی ته یاره ما خو غریبي ده او اس اغستې نه شم مال یو اس په کار دی هغه وته راځه تبیلې ته اس ځان له خوښ که بوځه چې دې تبیلې ته راسونه بوته دې داسې ګرځېده دې ته خو هغه نور وزیرانو ویلو دا خو پراړو بای دې د باچا په اس باندې چې کمبې لاس کې خو دوی دا اس مال په کار دی هغه وته لکه دا خو د باچا دی وایي بس ولې د باچا اس زما نه خوښېږي بای هغه ولګېدو ورته وایي بس ټیک شوه وایي اس را روان کړه اس ځین مینې په واچو د پاسه پر اسور شو د باچا دربار ته نیغ راوستو چې را وسته باچا چې وکړه چې بوی دا خو زما استه او دې را کو شو بای د اس نه لا غوک پرې کو باچا وته دا څه کې یو خو زما په اس سور را لې یو دې نه غوک پرې کو هغه ته ګوره باچا قربان شم دا زما استه دی وخت کې دا مال استا وزیر را کړی دی هغه چې دلته استا وزیر چې څه غواړي خلک هغه ول ورکي ما اس غوخته او بای مال دا اس را کو اوس زما استه کته لا کې کټ کوم او کته غوک کټ کوم اسه استا څه کار باچا ډېر غوسه شوی دا وزیر پیش کړي دی په دې دوره نه پوهېږي چې زما اس ورکوي چې وزیر پیش کوي ته وایي دا تاګور داسې چلو کو چې یو خو زما اس ورکو بل هغه ته زما په مخ کې غوږونه کټ کوي دا خو زما چې کوم ډېر قیمتي اس دی د باچا نو اس خو همیشه قیمتي بس هغه وته باچا صاحب دا غوښته بس ما ورکوي زه خو چې کوم دې دا نو کوم پکې به دې وجه غوستا خزانه ساته ساته ترقی کوي چې زما وطن نیت اور صفا دی وته وایي زما داسې کار نه لګي وي دې ونیسه دغه ته وایي دې ونیسه پانسه کوټه کې پان کې بای سړی یو ونیسه چې سړی یو ونیسه کسانو وته وایي دې بده پانسه کوم پرې ده مینا هغه لګي دا بچا په ټیم کې خوچ په پلان کې تاریخ پر ده پانسی د خو وای کا پر کار او خدا خدا سے خوشو نه کی چې غرض رااله دغه نه یو ورځ مخ کې د ته بچا و چې رستا سارمان شتا پړه باندې تا خو به سبا پانسی نو کسارمان دی نو هغه مخ کې وای دا یو رول غون تک کې د پانسی نه مخ کې سړی نه تاسو کې چې بیس تا سارمان شتا دوه ته زما یې سارمان نشته خو په دې خار کې زما دوستان دي زب اغي با اغي باندې یو یو جلک لکه تل غواړم چې سړی پینځه پینځه منټه زوالم
اغي سره زو ملاقات وکما دا ملاقات مې د اغي ارمان دی وی ټیک شو وی کله وی د اوس نه مې پریدا سار ټیم دیو سبا سار بتاته تا زری کما وی بس ټیک شو واچا نوکران ته دې پریدا خو دا به وعده چې ته به راځې وته وی بالکل زه به تاله راځم زه به ذمہوار یم زه به راځم دله وی بس ټیک شو بھائی دے پری ہو دو دے روان شو بادشاہ وچ رش دل اچھا لوگ ور چدی بس کئی بادشاہ لڑ ور پسی دے ملنگے جاما کے دے کور نزان سٹ کو خوب برابر زانے ملنگ جوڑ کو او دے پیولار کے دل مخ لرا گئے ور تے ویس کے خوب پدغ کے مخ کے زما درنا چ پدغ کے دے دے دوستانو کے یو دوست اخذ چوانو دا انتہائی خولی وا او دا بادشاہ ڈی زیاتہ خو ہوا دا بادشاہ یو پیرڑی دلی وا دے سوداگر دا خدا بادشاہ وی کہ چرته دا خزه د مال را کړل یا دا زما دربار ته راوستنه چې سمره انعام غواړي زه بدیل ورکم کني م بادشاہ یم غواړي زه ورکم خو کدا جنه مال را کړل او سوداګر وی چې نه زدا نه ورکم دا زما خزه خزه څوک چاله ورکي کو دا ټوله بادشاہ را کوم نه ورکم نو دا ټیم کې دا بادشاہ خو په ملنګې کې دی او دی خدا خو د دوستان دي چې دا سي لړو لومبه له سوداګر کور لړو او بادشاہ مو سره دی سوداګر کور لړنو ور یو ټکو سوداګر وروته وته ویاله پلان کیو دا خو زه دوستو پته کور تر راځه وی ما سره خدا ملګریم دی وی دی دیم راځي زه خو ته وځم تا سره ګرځم سره دوستان به وینم ته خو زه په جنځن چې دا بادشاہ دی دا خو ملنګ دی وای دې راغه کور ته ورننه وته سره دې چکی نه ستو سوداګر خځه وړي دل نه خو د نیمه بادشاہي ور کول او نیم دغه ور کو هغه دغه سی وړي دل او ډیره خسته وا سوداګر وته وی داسې مې وړي دل وای زه خو درتلم ملاقات لباو وې داسې ما اورېدلی وو چې یاره بادشاہ ستاره پانسۍ آرډر کړی دی تا دغه څه کار کړو وته یو آرډر کړی دی او سبا کې خیرې به مې پانسۍ خو مې چې تاسو سره ملاقات وکړم وې تا ته پته چې بادشاہ په دې بادشاہ کې دا آرډر کړو چې که سوداګر دا ښځه ما یو ځل صرف اسی ولیدلم زه بوله نیمه بادشاہي ورکوم وی او دا خبره مه وی زه بوله دا ښځه بوزم سبا کې خیرې په ډولۍ کې او وته ویم چې بادشاہ دا واله خو زما دوست مې پانسۍ کوم مه ماله بادشاہي راکوه مراله دولت راکوه مراله مال راکوه هېڅ مه راکوه خو دا ښځه واخله وی ته بیغمه شو تا به زما ان شاء الله نه پانسی کی به دا سره ما هو کو ته پلان کیله زما دی راغه ترکان لا یو دوس خو ترکان چا ترکان لراغه هغه سره کې ناستې دنو هغه ورته وی چې بای دغه خبره مې ورزله و سره پانسی ډر ګور بچا کړ دا بچا ټول دغه و ته وی او کنه خو به تاسو سره ملاقات کو ته یو خبره تکوم و دا بچا محل چې سمره دی هغه جوړو مو زپه کار کوم دا غي مین استاد زیمه خو د بادشاہ محل ما په یو پانه ټینګ کړی دی دغې په یو ځای کې ما یو پانه ورکړې ده چې هغې پانی له ما ډز ورکړ محل نه به ټول دانیا راځي کته تا زمانه بادشاہ نه شي پانسی کولی او په کم راځ چې ستا پانسی نو بس پانی له بل ډز ورکړو بس دا هم دیر اوس چې بادشاہ خدا خبر هم وړده چې دا خو په کم بل بیا لړ بادشاہ سره چې کوم جلات د بادشاہ شاته به ولاړو توره به سره وه بھائی هغه جلات له لړو چې جلات لړ به هغه ورته وي چې دغسې تا سره خو زمال ته به ملاقات شو خو ما چې کور ته درشم نه قبې وی هغه څنګه وای دغسې بادشاہ آرډر کړی سبا به او که نه وي سبا ستا پانسی ده وی قسم مې خوړلی که تا زمانه بادشاہ پانسی کی وی هغه څنګه وی زه د بادشاہ سر ته جلات یم زه ولاړ یم دغه شاته او وی چې څنګه هغه آرډر کوي نو وي د هغه نه مخکې به د بادشاہ سر تلی وي پرې چې زما هم در سره پانسی وشي وای دا توره به مړومبې زه سار په بادشاہ چلوم بادشاہ پوه شه چې دا خو لا بل ځناور مې شاته ولاړې دی خو به هم پانسی کی د هغه نه هم روز خط شم ورته وی بل دوست شته هغه ورته وی یو دوست مې بل وی هغه څوک دی وی دې دغه کې ملنګي کوي وي ناستې جونګړه غونڅه کې ده په هغه کې دی ملنګ دی وی ښه بھائی اکه ملنګ لرالو هغه دوه جوړه کړې وو دا سګرټي میګرټې څکلې اور بلیږي او ملنګ پروت دی ملنګ زر راپاس چې تا خو مې لکه دوست راغی وو او سره ملمم دی کېناستو ته وی ښه څنګه راغلې داسې بیټې ما او چې هغه لولس نو ماښام تیاره وه ورته وی سبا مې بادشاہ سره اخیری ټیم دی سبا سار بزما خو دغسې بادشاہ مې د پانسۍ آرډر کړی سبا مې پانسۍ کوي او بھائی چې کم دی نو تا له راغله ملاقات لغه وتې دا دی کینه وی اوس زم د بادشاہ دله سر راوړمه بھائی ملنګ ادو ته ډېر وي ته خبره وره وي قسم د چې اوس زم سوال نه پیدا کی چې زما نه پانسۍ کوي د بادشاہ سر راوړم دی لړ بادشاہ کارم ورخطا شو دا دی چې واپس راغی وته وی قسم مې وته خوړ چې د بادشاہ هر ځای مې لا ټوله دی په داسې ونه راوړېدلی یم خو بادشاہ په کور کې نشته په دې وخت کې او کته نه مانی نو دې لوپټی دی هغه شیر کې وی دې لوپټی دی څه د چټ څه د ململ سره لټی دی هغه وته داسې وخولې بادشاہ په خپل د خپل لوپټو کرا خو بادشاہ نه سو هغه
هغه غوي چې واقع دې ما کار تل پړ کې وای او راش دا دې ظالم کو وسره باندې پوښ اوس مو وجني بای وته وی تا زمانه شي پنځه کوله سبا کې خيري بسار وخت دې درغلې بای دې کې چې کم دینو هغه نه راوس خط شو د دې ملنګ چې دې کله بار وروتل نو ملنګ ته زبر زلالم سار به خبرې کو دې خوراغه بچا سره وعده کړ چې زبر اعظم سار به پنځي او بچا دغه ملنګ ته په لار کې بچا او ته په لار کې چې ته زدا سي په مخه وبستا دوستان خو مولي دل ډېر نران دوستان دي او حقیقت ته چې دوستان هم داسي ته زدا سي او زم داسي وای دې داس را روان شو چراغ په بل غاړه بچا ته راغ او لباس بدل کو دې خو بچا شش په 13 شو چې سار شو وزیر راغله بیا واپس کسانو باندې کړل وی وزیر راواله چې وزیر را پیش کړ دربار ته عدالت کله جاری شنه وزیر را پیش شو چې کیناستل نو شور شبار چې غي سوري شوی بای خلکو وی داسه چللی بچا وې څه چللی وی بار شور دی یو ملنګ دی دومره چاړه د وسره او بای را خوش دی خلک ته تاو دی بچا وی نو دغه ملنګ کدن را خلاص شوی په خوده کینو کچ سر برانه وي دی خو ما به ګاری دل لړکی وي وی دی برا پرې دی نو د دې چې سوي هغه ته وای چې تاسو څه مقصد د پاره راځي کسانو وځي چې تا مقصد سره موږ ته غالو وای بچا سره وي وی زما دا مقصد دی چې بای زما دوست بچا سره وزیرو دغه سي ډېر نیک انسانو دی پانسی کوي دی به پانسی کوي نه او کچره دی پانسی کوي نو خدای شته که بچا پرې دم ځان به پېدانیا کوم بچا تا کسانو وچا خدا خبر کې وته چې بای راضا استاد دوست پنه پانسی کیږي خو په طریقه را چکینا بچا خو ناس اوس ګوري چې سبا کیږي کنه دروځ نه حالات لیدلو بای دی راغه کې ناسته دو بیا دې کې چې ګوري ترکان پشا باندې کډه راړول دي ور روان دي بچا وته وی اسې ترکاله وی مخکې به ما ستاجی در لګل ته بل راتلې چرا شدا دې کې دا وتا به بلا باندې جوړ کړ چېرا نن نه ته دا چل نن دا چل نن په خپل سمې را روانه هلا ته وې پس مقصد را لې وې را دا څه کار دی چې زه تا سره دا وزیر چې کمی زما دوست دی او بچا خو دې نه مخکې په ملنګې ګرځې دار چې لیدلو او وی بچا صاحب تا ته پته نشته ستا په دې محل کې او داسې سسټم ما جوړ کړی دی چې ما یو پانا ورکړی ده که چېرته هغه پانی له ما ډز ورکړو ستا دا محل به ایک دم پوس په دې ساتھ را پرېوځي او هغه زما نه بغیر بل هیچا ته نه ده معلومه بچا وته ورو د خدای خاطر وکړه پانی له ډز ور نه کړ څه بدانیا کې ستا دوست په نه پانسی کیږي دې ده کې نه دی لا ناستو چې شور شو بارو یو ډولۍ خلکو نیستلې ده او په اوږو پرته ده را روانه ده بچا نه تپوس شو چې بای بچا وی داسې چللې وي دا خو یو ډولۍ ده خلکو په اوږو یخې ده را وړه دربار ته یې راوړي وی را پرې ده چې رالو سوداګر دی ورته وی ښه سوداګر داسې دی وي دا دې زما هغه ښځه وه چې تا وی چې زه به نیمه بچایي ورکوم نیم دولت ورکوم چې څه غواړي د دیدن دپاره نو تا سره دا وزیر چې دا ډېر نیک انسان دی دا زمونږ دوست دی زمونږ ملګری دی دا ښځه واخله او بای چې کم دی نو دا دغه مه پانسی کوه او مه پانسی کوه دا دوست زمونږه او ټایم هم لګ دی ماښام بانګ ته دا زمونږه بای دوست دی مه پانسی کوه هغه ورته وی بچا را کوش او نوکران ته یې ورشه پړونی راواله او مطلب دا هغه وخت چې څه پیسې وي او څه دغه دولت مولت هغې والا ورکړو دا زما خور ده استاد اوس باندې پانسی کې ما دومره نیکان بنیان او دومره سیده ساده ما په لومبي ضروري دلو په دې کې دی ناست یو بای جلات کله پوره دنه کې او کله بار کې کله هغه څه جلات نور کله خو ډېر په آرام ولاړ وي ډېر په طریقه به ولاړ وي خاموش په ولاړ وته بچا سه د حالت تاولې دلو زم د یو دوست ما دا چې ته کم پانسی کې او سسار نه قسم دی او ته خوري چې زګ ما دې قسم یې چې زما د الله سودریږي نه دنه بار تور کوم زنګ د کسات ته زم چې سر مې دنه وای خو زم ګورې کې دي چې دا حالات سم شي په دې وجه یې ساره ما هغه ورته ویرو خپل تور د خپل آرام کې دا ستا دوست پنه پانسی کیږي ما دا پړم بيزل باندې ولې چې دوستانم داسي دا وسني دوستان خو واسه غپ ته نو دا کیسه په کوی کې هغه دی وغه شاهزاده تکي چې ستا را دوست خو واسه لګاو ست صحیح خو ستا دوست چې دی غدار دستانه تی مرګ ته پریښو د جنۍ هغه بوتله بس یک دم د ته را پاسا د دغې جنۍ زم نیم لایقو هغه هم نه دی لایقو تی لایق یې ځکه چې ته په سچا وای چې اوسه پورې وای د مرګ په خوله کې پروت یې او ته وای چې زما دوست بوتله ته لا اوس هم د هغه نوم په خوله اخلې چې دوست دی دشمن وته نه وای او بس دا هغه دی نه چې را سپیډ والا را تیز شنو سړی په لار کې را لاندې کو سر یې ته نه ووته وی د دې دلای نه مې خلاص کړې
او جنیت واغسته وتوی داستا خدا شو او کیسه ختمه.